بسم الله الرحمن الرحیم. موږ سره په بعضې ټیم کې مختلف قسم آنلاین سټور چې کوم آرډر ډیټیل وي داسې شکل کې په ټیبل فارم کې ګیون وي. که زه وغواړم چې د یو سپیسیفیک دا پین کوډ په بیس باندې زه وغواړم چې ما سره د پین کوډ په بیس باندې څه شی راشي، ټوټل نمبر اف کوانټیټي چې څومره سیل شوي دي، نو دا پین کوډ هر یو کس ته مطلب یو خپل کوډ میلاو شوی. مطلب موږ سره یو بینک دی، په بینک کې د هر یو کس چې کوم ATM ټرانزیکشن وي د دغه په کارډ او سره د په پین کوډ باندې په دغه دواړو شیانو باندې کیږي. نو که موږ وغواړو چې څه وکړو، اوس دلته که وکړو دا ویډیو موږ سره یونیک دي که نه دي. اول خو به زه دا مله دغه کې چې ته ډوپلیکیشن شته که نشته دی، دا به زه دلته فایند کم که پکې وي. خو دا خو ما څه شی ولیکلو، مطلب لږ یو 15 شپږ ریکارډ دي، دا ممکن دي چې 50,000 ریکارډ دي. نو 50,000 ریکارډ کې خو مینولي دا چې کوم مطلب د ډوپلیکیشن د دغه پین کوډ دی دا مشکل شي که نه، دا خو نشي کتل. چې نشي کتل دغه دپاره به زه څه شی وکړم، یو فارموله به استعمال کړم. دلته به ولیکم چې یونیک فارموله مو ولیکله، دا فارموله مو پوره نه کړله، یونیک شوله. زه به څه وکړم، دا کمپلیټ رینج به ورکړم. مطلب په دغه کې صرف هغه ویلیو راواخله چې کوم ون ټایم مطلب ډوپلیکیټ ډیسټنکټ ویلیو ورته موږ یو صرف هغه ویلیو راواخله. دغه نه بعد به زه چې کوم انټر مکړو، چې انټر مکړو تاسو کتای شو چې څومره دا ویلیو دي، دغه ځکه مندمره ویلیو دي. اټ مین چې دا موږ سره څه دا موږ سره ډیسټنکټ ویلیو دي. زه چې کوم فور ایگزامپل دا مې دغه نه کاپی کړلو او دلته مې پیسټ کړو. چې پیسټ مکړو تاسو کتای شو دلته څه وکړلو، د دغه رینج نه یو کم شولو. څه کم شولو ځکه چې دا پیله ویلیو موږ سره څه ده ډوپلیکیشن پکې راغلو که نه. چې ډوپلیکیشن پکې راغلو دا مې څه دپاره دا شی وکړلو، دا مې دغه دپاره وکړلو چې زه چې مینولي دغه نه سلیکشن ونه کړم، زه اټومیټیکلي مطلب دا د دغه ویلیو په بیس باندې د دغه چې کوم د سم دی د سم زه کلکولیټ کړم. دغه دپاره موږ څه کوو، زه غواړم چې په دغه ځای کې یا مطلب دلته لیست غواړم، زه غواړم چې ما سره دلته یو لیست جوړ شي دغه ویلیو والا. کله چې زه وغواړم چې دلته نوی ویلیو ایډ کړم چې دا لیست ما سره اټومیټیک اپډیټ کیږي، زه دلته دغه سیل نه راغلم چې په بعد کې ما ته پته لګي دا ما هایلایټ کړلو او څه مې کړو بورډ مې کړلو. دا ما په دغه باندې چې سلیکشن بیا زه دا سیل غواړم چې دغه نه ما سره ډراپ ډاون لیست جوړ شي. زه به ډیټا له راشم، ډیټا ویلیډیشن له به راشم. په ډیټا ویلیډیشن کې دلته موږ سره آپشن دی 4 نمبر باندې لیست. په دغه لیست کې چې کوم ما سره یونیک ویلیو دی دا یونیک ویلیو به راواخلم، ځکه چې یو ویلیو چې ریپیټ شوی په کار ده چې ون ټایم راشي بار بار رانه شي. اوکې مې کړلو، دغه ځای کې ما سره څه جوړ شولو، د دغه ویلیو ډراپ ډاون لیست جوړ شولو. دا چې کومه ویلیو زه سلیکټ کوم، فور ایگزامپل دلته ما دا اولنۍ ویلیو سلیکټ کړله، زه غواړم چې د دغه څومره کوانټیټي سیل شوی دی، نو دا ما سره څه که دلته راواله. دغه دپاره به زه استعمال کوم څه سمف فارموله رینج څه دی، دا زه چېرته ګورم، دا ویلیو زه په دغه رینج کې ګورم. کومه ویلیو ګورم، زه دا ویلیو ګورم. خو چې دا کله میچ شي بیا څه راوله، بیا دغه سمیشن راوله دغه رینج. انټر مکړو، چې انټر مکړو 7 یې راوستو، څه راوستو ځکه چې پیله دوه ما سره څه شي دغه سره میچ شول، دا دواړه چې سره سم کړل څه ته راغلو 7 ته راستي که نه. فور ایگزامپل دا ویلیو ما دغه نه کاپی کړله، دلته مم پیسټ کړله او دلته مم پیسټ کړله. مطلب دا ما سره دا پین کوډ ولا چې کوم پروډکټ دی دا دمره ټایم خرڅ شوی، نو دا چې اوس څومره ټایم خرڅ شوی دی دلته تاسو سره ټوټل اماونټ راغلو. نو موږ سره په دغه کیس کې تاسو څه استعمالولی شو، د کنډیشنل سمیشن دپاره سم اف استعمالولی شو. ها په بعضې ټیم کې که تاسو خیال وکړو موږ سره نیومیریک ډیټا وي او په ریپورټس کې یا چې کوم ځای کې موږ پرنټ کوو، په پرنټ کې دغه په سټارټ کې یا په آخر کې اکثر په بینګو کې چې په بینک کې په لاست کې وي. دلته ګورئ ما سره ایکس ملټیپل نیومیریک کالم دي، دا ما سره نیومیریک کالمز دي، په دغه کې چې نیومیریک ډیټا په دغه ځای کې موږ سره د نیومیریک ډیټا چې وي دا سم وي. دا کوي فور ایگزامپل دلته 100 150 130 200 داسې ما سره 400 200 دا کمپلیټ ویلیو دلته په چې فارم کې راشي، په سم فارم کې راشي. خو دلته په لاست کې چې کوم دلته اماونټ راغلی داسې دیش او ډبلې ورپسې وي یا ورته څه شی وي آرس وي یا ورسره ډایرکټ شی لیکل شوی یو فیس لیکل شوي. نو نارملي دا چې کومه ډیټا ده دا موږ سره په کله په نیومیریک ویلیو کې ته دلته سټرینګ ولګوې، سټرینګ ولګوې نو په سټرینګ باندې تاسو سره دا ډیټا سبمیشن لیکي، دا په ټول سبمیشن باندې ځکه چې سم موږ سره په نیومیریک ویلیو باندې په دا کیلکولیټډ فیلډ کې به څه او زه په فارمیټینګ وکم څرنګه پکې کېږي دلته تاسو وکسئ. ګوره دلته په دغه سیل کې ما څه کړی دی، سم فارمولې نه مخکې ما کنکټینیټ کړی دا سټرینګ
ګوره دغه ځای کې به زه تاسو ته دا چې کومه ډیټا ده دا ډیټا به زه په دغه ځای کې درته سم کړم. دلته زه چې شی کړم زه غواړم اول درته همدا وښیم چې ما سره دا کوم شی راغلی دا څرنګه راغلی. دلته مو چې شی وکړلو دلته مو په ډبل کوډ کې ولیکل چې RS او فار ایگزامپل RS سره مو دا ایکول ولیکلو. دغه نه پاس مو چې شی وکړلو دا مو بند کړو اینډ مو کړلو. دغه نه بعد مو ولیکلو چې سم په سم فارمولا کې چې شی ورکم د کمپلیټ رینج ورکم دا مو ویر کړلو. دغه ځای مو بند کړو چې اوکې مو کړلو. نو دلته مو سره چې شی راغلو ټوټل روپی څومره شوې که په دغه ځای کې زه چینج کړم نو ما سره به اتوماتیکلی دا ویلیو دغه ځای کې چې شی کېږي دا به چینج کېږي. دویمه دا چې په بعضې ټینګ کې مونږ ته ریکوایرډ وي چې په لاست کې راولو. نو په لاست کې څرنګه رادرومي دلته ما ولیکله دا سم فارمولا په سم کې مو دا رینج ویر کړلو. دغه رینج نه بعد به زه چې وکړم اینډ اپریټر به ولیکم. په دغه ځای کې به چې ولیکم فار ایگزامپل ما سره چې دی دا روپیز دی. اوس دا روپیز که ما دلته ولیکلو بالکل ټچ په پسې راشي نو زه د دغه روپي نه مخکې چې شی کړم دا چې کوم فارورډ سلیش ته دا فارورډ سلیش مو ولیکلو. او د فارورډ سلیش په شی کړم دا ډیش چې کوم وي دا ډیش مو ولیکلو. دغه ځای نه به زه چې شی کړم دا فارمولا به بند کړم اوکې مو کړله چې شی وکړلو. ښه دا په غلط ځای کې مونږ وکړلو. دا خو دلته مونږ سره یو سټرینګ به ختم شي. دا به زه په داسې شکل کې کم سم د کوم ریزلټ چې دی ریزلټ راوله یخ سره چې شی که دا ټریکس کنکټینیټ که انټر مو کړلو نو چې شی وکړلو. دا تاسو سره چې دا کوم سم ویلیو راغلی دغه سره یې چې شی راوستو دغه سره یې مخې ته راوستو چې نورملی مونږ سره داسې په بعضې ټینګ کې صرف دا سلیش او ایکول وي یا سنګل ډیش وي. نو نورملی کلم چې تاسو مختلف قسم لکه فار ایگزامپل زه به یو مثال درکړم دا مونږ سره کوم ځای کې استعمالیږي. دلته مونږ په هر سمیسټر کې یونیورسټۍ دپاره سبجیکټ وایز سټیټمنټ جوړوو. په هغه کې د ټوټل نمبر آف سټوډنټ د هغه چې څومره پیمنټ کړی وي یخ پریکټیکل وي پریکټیکل بېله خانه وي پاکې پیسې وي که خپل پیپر وي یخ بېله وي دغو ټولو اخري کې مونږ اګریګیټ سم راوښکلی. نو د اګریګیټ سم د یونیورسټۍ د پروفارما ریکوایرمنټ دا دی چې یا په سټارټ کې یا په اخر کې دغه سره په سټارټ کې به RS لیکي او په اخر کې به شی کې دا سلیش مونږ نورملی په لاس باندې په پرنټ نه بعد چې بیا پکې کرښې کې او په لاس یې لیکي نو هغه لپاره مونږ سره اسانه طریقه دا چې تاسو په دا طریقه باندې کړای شو. نو په کلم چې تاسو وغواړو چې د یو ټیکسچوال میسج سره چې کوم مونږ سره نومیریک ډیټا وي راوستل وغواړو نو مونږ سره په دا طریقه باندې رادرومي. ښه دا څه فارمولا وي چې مونږ وکتلې دلته څه نور فارمولا دي چې عامر ته زه وښوم. ګوره دا سم اف خو مونږ مختلف قسم کیسز وکتل. دغه یو ایډوانس ورژن بل دی. کله دلته که تاسو خیال وکړو سم اف څه شی کی کنډیشنل سمیشن کی کنه خو کنډیشن څه وي سنگل کنډیشن وي کنه. که فار ایگزامپل زه دا سمیشن کم په ملټیپل کالم باندې کم په منډه باندې او په منډه لاس قسمه شیونه خاص دي پخ کې چې دا یو پروډکټ دا په منډه څو پر یخ شوی دی دغه سم. نو دا کې خو یو کنډیشن نشو کنډیشن رینج هم بدل شولو ورسره کنډیشن کرایټیریا هم بدل شوله. د ملټیپل چې کوم کنډیشن په بیس سمیشن دی یغه لپاره دا فارمولا استعمالیږي سم اف اس فارمولا ده. نو سم اف اس فارمولا څرنګه کیږي دلته ما مختلف یو 15 شپږ یوز کیسز لیکلي چې لکه فار ایگزامپل موږ سره په داسې شکل کې ډیټا موږ سره ګیون ده. په دغه کې تا نه کوم قسم سمیشن دی نه پښتنه کېدی شي. پهله چې پهله ایگزامپل دا چې ټوټل سیل چې شوی کوم ځای کې په نارت کې نو که موږ وکړو دا سنگل کنډیشن بیس دی. نو دا د سنگل کنډیشن دپاره هم کار کوي د ملټیپل کنډیشن دپاره هم کار کوي. دلته موږ سره رینج کرایټیریا چې دی نارت دی. په دغه ځای کې به زه چې ولیکم زه به ولیکم سم اف اس فارمولا. پهله که هغه پکې څه دی ته به څه شی جمع کړې نو دا کې ما سره نومیریک کوانټیټي دا ده که نه دا کمپلیټ رینج به زه ویر کړم کاما. دغه نه بعد ما ته چې کرایټیریا رینج نو کرایټیریا رینج مو کرایټیریا څه نارت دی. نو نارت کوم ځای کې دی په ریجن کې دی زه به دا ریجن ولا کالم ویر کړم کاما. دا په دغه کې څه شی وکسه په دغه کې دا نارت وکسه دلته مو بره لیکلی دا نارت وکسه. دغه نه بعد بل څه کرایټیریا شته په دغه کیس کې ما سره په نارت کې څومره ما سره سیل شوی دی اماونټ راوباسه انټر مکړو چې انټر مکړو دلته چې په کوم ځای کې نارت دی پخ کې څومره اماونټ دی نو ما سره چې راغلو سمیشن دا راغلو. دا موږ سره یوز کیس شولو د شي دپاره چې که موږ سره ټیبل وي په سنګل کنډیشن موږ پکې سرچینګ کوو نو څرنګه به یې کوو. ښه دلته بیا چې دی ټوټل لیپټاپ سیل شوي دي په څه شي کې په آل ریجن کې. نو دلته به موږ څه وکړو موږ سره کنډیشن څه دلته هم سټیل ګوره که ریجن کې ویلي وای چې په نارت کې
نو بیا به موږ سره ډبل کنډیشن موږ اپلای کړی. اوس ریجن څه ورکړلو چې په ټول ریجن کې څومره لیپټاپ خرڅ شوي دي. دلته به زه څه وکړم؟ زه به دا کنډیشن چې کوم کرایټیریا ده د ما سره څه شی موږ سرچ کوو، موږ لیپټاپ سرچ کوو. دلته زه راغلم، زه به ولیکم سم اف اس. په سم اف اس کې دا ویلیو به زه دغه ځای نه سم کام کاما دغه نه بعد کرایټیریا رینج څه دی. نو دلته ما سره لیپټاپ په کوم یو کې دی؟ په پروډکټ کې دی. زه به دا کمپلیټ پروډکټ چې کوم دی دا به سلیکټ کړم. دغه نه بعد دا پروډکټ لیست کې څه وکړم؟ په پروډکټ لیست کې دا ویلیو وکړم چې دا کومه موږ دلته ورکړې ده. دغه نه بعد به زه دا باندې کوم انټر مکړلو. چې انټر مکړلو نو دلته ټوټل چې څومره لیپټاپ هم خرڅ شوي. ګوره دلته ما سره یو لیپټاپ په نارث کې دی، یو په ما سره په چی کې دی، په ایست کې دی، بلې ما سره په ساوث کې دی، بلې ما سره په نارث کې دی. دا ملټیپل لیپټاپ موږ سره څه په مختلف ریجن کې خرڅ شوي دي. دغه چې دا څومره اماونټ باندې خرڅ شوي دا ټوټل چې سره سم کې نو دا موږ سره څه راسي؟ دا اماونټ راځي. خو اوس که موږ وغواړو که دلته وکړو په ملټیپل ریجن کې، که زه وغواړم چې د ملټیپل کرایټیریا په بیس باندې دا زه سرچ کړم هغه پروډکټ یا هغه فور ایگزامپل لیپټاپ چې کوم په ساوث کې یا په نارث کې خرڅ شوي دي، نو موږ په دوه فیلډو باندې څه ولګله کرایټیریا. دلته ما ولیکلو چې نارث او دلته ما څه ولیکلو ما سره دویم کرایټیریا څه؟ دویم کرایټیریا لیپټاپ. مطلب په نارث کې څومره لیپټاپ تاسو سره سیل شوي دي هغه ټوټل اماونټ. زه به ولیکم سم اف اس. په سم اف اس کې ما سره به دا سمیشن په کوم ځای کې کیږي؟ په دغه ځای کې به کیږي. دغه نه پاس کرایټیریا رینج که پهله نارث ورکې او که پهله څه ورکې پروډکټ ورکې. فور ایگزامپل ما ریجن ورکړلو، دا مو ورکړلو، دا به په کوم ځای کې کتل شي؟ دا به دا ویلی بورډ سره کتل شي چې په کوم ځای کې نارث وي هغه رو به سلیکټ شي د څه شي لپاره؟ دغه سمیشن لپاره. خو موږ یو کرایټیریا نه، دویم کرایټیریا څه ده؟ دلته مو څه سلیکټ کړلو، دا رینج مو ولا ورکړلو. په دغه رینج کې د کوم پروډکټ ولا مطلب دلته مو سره دا پروډکټ. اوس که په نارث کې لیپټاپ یو راغلی یو که لس راغلی هغه ریکارډ به راواخلي چې هغه مخې ته څومره اماونټ دی، اماونټ په څه کې به سم کی. انټر مکړلو، چې انټر مکړلو نو ما سره دوزه کې زه به تاسو ته لږ هایلایټ کم. فور ایگزامپل یو دا دی، دوزه نه مچ کړو یا نو مکړلو لیپټاپ چې کوم په نارث کې دا لیپټاپ ته خو په ساوث کې دی، دا خدای موږ سره په چی کې دا بل یو لیپټاپ ته چې موږ سره په چی کې خرڅ شوی دی په نارث کې خرڅ ته. په لاست کې دا موږ سره په چی کې په ساوث کې دی، دا په چی کې په ویست کې. اوس دغه اماونټ د 88000 او دلته موږ سره 85000 دا سره تاسو دواړه جمع کو څه تر اوسي 1,73,000 به تر درومي. نو دا چې دا دواړه ویلي ګوره دلته ته زه اول هایلایټ کوم بیا د دوزه کې وندا سي ډایرکټ په سم باندې کم. مو چې کړو سم دا ویلیو کاما دا ویلیو دا دواړه سره سم کا څه تر اغلو 1,73,000 دوزه کې تاسو کته شو 1,73,000. که زه دغه کرایټیریا اني ویلیو چینج کم نو ما به کتل شي یا به ما سره یې به سم راکړي. نو که تاسو وغواړو چې دا دلته دا کوم سلیکشن دی د تاسو سره څه شي مطلب مینولی ته ټایپ نه کی نو دلته مو ډراپ ډاون لیست جوړ کړئ. ګوره دلته زه غواړم چې ما سره په دغه نارث د مختلف ریجن چې کوم دي په دغه کې صرف یونیک ویلیو راشي. نو مونږ په چی راوستای شو په یونیک فنکشن باندې کنه. یونیک فنکشن کې به دا کمپلیټ رینج ورکو، رینج مو ورکو دلته تاسو کتای شو دوزه کې مو فنکشن استعمال کړئ. تاسو کتای شو دلته مو سره څه راغلل یونیک نیم د ریجن نه راغلل. بیا موږ سره څه پروډکټ دي، پروډکټ مو څه وکړلو دلته ګوره کوو چې ډیر قسمه پروډکټ دي کنه مطلب ډیر ریکارډ دي. مو دلته پروډکټ د پوره څه استعمال کړل فارمولا مې اپلای کړل یونیک. نو دا څلور قسمه پروډکټ دي دا ملټیپل ټایم مو سره پر سیل شوی دي. نو دا مو څه وکړلو دلته مو د پروډکټ لیست جوړ کړلو او یو مو څه جوړ کړلو یو مو جوړ کړلو موږ سره چې دا کوم د ریجن لیست دی دغه ځنه چې زه سلیکشن کم مو سره به د سلیکشن په بیس باندې اتوماتیکلی چک کی. اوس په نارث کې سمارټ فون چې دا نه خرڅ شوی سمارټ فون موږ سره په چی کې په ساوث کې دی، بل سمارټ فون موږ سره په ایست کې دی، بل سمارټ فون موږ سره په ساوث کې دی، بل هم په ایست کې دی. که دغه ځنه زه دا چینج کم چې دغه ځنه زه د ویلیو ساوث ته چینج کم یا ایست ته چینج کم نو په ساوث او په ایست باندې به مو سره څه راشي د دغه چې څومره اماونټ دا اماونټ پر راشي. نو دا موږ سره د سمیف فارمولا دا مختلف خدا خو دویم یوز شولو